ژوند مدرسو طالبی کلی اطمینان ساروی شام کا مشغول وی اکثر ژوند د قرآن ساروی ژوند مدرسو طالبی کلی اطمینان ساروی Hamdard Studio Shawanda, the voice of hope. ژوند د قرآن ساروی شام کا مشغول وی اکثر ژوند د قرآن ساروی ژوند مدرسو طالبی کلی اطمینان ساروی شام دم مشغول وی اکثر ژوند د قرآن ساروی شام دم مشغول وی اکثر ژوند د قرآن ساروی ورش مدرسو طالب تبه حیران شي ورش مدرسو طالب تبه حیران شي ورش مدرسو طالب تبه حیران شي کلی وی ماحول جنتی تگی د ارمان ساروی کلی وی ماحول جنتی کلی وی ماحول جنتی تگی د ارمان ساروی ژوند مدرسو طالبی کلی اطمینان ساروی شام دا مشغول وی اکثر ژوند د قرآن ساروی شام دا مشغول وی اکثر ژوند د قرآن ساروی